روجه او قرآن چې دي دا دواړه به قیامت کې سفارش کوي. قرآن به وایي یا الله ما دې د شپې د خوب نه منع کړی و، ما دې د شپې د خوب نه منع کړی و، الله زما سفارش قبول کا، الله زما سفارش قبول کا. روجه به وایي یا الله ما دې د ورځې د خوراک نه منع کړی و، زما سفارش قبول کا. نو به قرآن سفارش کوي، به روجه سفارش کوي. او حدیث مبارک کې راځي الله به د دواړو سفارش قبول کی. نو روجه دا معمولی عمل نه ګڼو. ګورئ دې ته په عام نظر مه ګورئ. ګورئ دا کال کې یوه میاشت چې څومره ښېګړې درنه کېږي هغه پکې وکئ، څومره عبادات رانه کېږي چې هغه پکې وکړو، چې څومره تلاوتونه پکې کېږي چې هغه پکې وکړو. دې روجه کې چې سړی په ځان کې کم خوی پیدا کړي هغه پکې ټول کالي بیا ډېره موده ستاسو خیال کړی غرمه دا ډوډۍ پرې سړي سمې نه راځي لکه یېره غوندې دي، ځکه دا یې روجه کې غرمه ډوډۍ نه خوړل. او دا د الله صفت دی، خوراک نه کول، خوراک نه کول، کم کول مونږ له کم کول پکار. نو دې کې الله په سړي کې ډېر خویونه پیدا کړي. بل زمونږ نه روجه کې یو کمې کوتاهۍ خلقو نه کېږي. ډېر خلق داسې وي چې ماښام څملي ماسخوتن او سحر مانځه له راپاسي پېشمنې ونه کړي. انس رضی الله تعالی عنه روایت نقل کوي هر کار چې کوو نو په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم به یې کوو. انس رضی الله تعالی عنه فرمایي وی نبی علیہ السلام فرمایل چې تصحروا پېشمنې کوئ، پېشمنې کوئ، فإن فی السحور برکتن، په پېشمني کې الله ډېر برکت یې ډېر خیر دی پکې. په پېشمني کې الله ډېر برکتونه او خیرونه یې یو برکت او خیر پکې دا دی چې وی کم کس په پېشمني باندې خوراک وکړي نو دا خوراک الله د ټولې ورځې غذا وګرځي او دی بیا د ورځې نه تږی کېږي او نه وږېږي. دا د پېشمني یو برکت. بل برکت د پېشمني دا دی چې سړی پېشمني له پاسي نو په دغه ټیم کې به 2 رکعاته مونځ وکړي، ځکه د تهجدو ټیم دی، برکتي ټیم دی، نو 2 رکعاته به مونځ وکړي. حدیث مبارک کې راځي چې د پېشمني دا ټیم شي. د پېشمني ټیم ګورئ د شپې اخیره حصه ده، اخیره. حدیث مبارک کې راځي چې دغه د پېشمني ټیم شي نو د الله تبارک و تعالی رحمت د دنیا د لاندینی اسمان ته راکوشي، د الله رحمت